السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو پنیو ډیګ بز تاسو راخه ما چې څنګه کول شي تاسو چې خپل موبایل په یو منټ کې دندننده تاسو چې کړه چې آیا زما موبایل هیک دی یا نه دی هیک مطلب زموږ موبایل کې اکثر موږ ته څوک داسې لینک راولېږي یا داسې اپلیکیشن و زموږ نه څوک موبایل واخلي او داسې اپلیکیشن به کې انسټال کړي چې دا غي سره هغه زموږه ډیټا لیک کولای شي هغه زموږه موبایل چې دی هغه هیک کولای شي نو داسې نه وروسته بیا ارمانونه کوي نو اول نه خپل موبایل کې دغه یو سیټ اپ وکړي او دغه هر څه معلوم کړي چې آیا تاسو په موبایل کې څه هډن ایف چا تاسو ته داسې ایپ انسٹال کړی وي یا تاسو له چا لینک را کړی وي چې هغې نه ستاسو موبایل هیک کېدو چانسز وي نو قدرمنو دغه ویډیو را سره تر اخیره وګورئ ویډیو سکپ کوئ ما خو دینه مخکې ایډوکیشن رس دی که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ خو کې د غنټې نشان هم کلک کړئ چې زموږه نوي ویډیو تاسو ته په وخت باندې در رسي دې لپاره به تاسو ته یو اپلیکیشن پکار وي هم دغه اپلیکیشن لینک موږ تاسو ته په ډسکرپشن او کمنټس کې را کړی دی هلته نه به تاسو دغه اپلیکیشن په موبایل ته انسٹال کړئ کلم چې انسٹال کړئ تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي دلته کې داسې تاسو نه صرف یو دوه پرمیشن غواړي دي ته به تاسو دغه پرمیشن لاف کوي او دلته کې سکین یو آپشن به تاسو ته ښکاري سمپل په دې سکین به تاسو کلک واخلئ ټیک ده تاسو موبایل به دا ټوټلی سکین کړي چې څه هم ستاسو په موبایل کې دي سونه سسټم یې هر څه دي نو به ټول تاسو له سکین کړي اوس که دې کې داسې ایف یا ستاسو موبایل د هیک کېدو څه چانسز وي خطره وي نو هغه به دلته کې تاسو ولیکئ تریډز فاؤنډ مطلب یو خطره زما موبایل کې د هیک کېدلو شته دی دغه شانتې وس کا نور ایف سوي څونه هم سوي که نه په دې کې مطلب د هیک کېدلو چانسز وي څه داسې اپلیکیشن وي داسې لینک وي چې هغې نه ستاسو موبایل هیک کېدلی شي هیک مطلب دا دی چې ستاسو د موبایل ډیټا هر څه بیا بل کس کتلی شي نو دا اوس تاسو دلته کې وګورئ دونه هر څه چې دي هغه شته دی زما په موبایل کې داسې اپلیکیشن شته دی چې هغې نه زما موبایل هیک کېدلی شي نو دا زه اوس ته دیځي نه وایټ لیسټ ته هم لولی شم دا زه دیځي نه ډیلیټ کولی هم شم هر څه چې دي هغه ټول زه دیځي نه کولی شم نو قدرمنو دا سیټ اپ خپل په موبایل کې یو وار لازمی کوئ هفته کې یو ځل خپل موبایل خامخا په دې باندې سکین کوئ قدرمنو دا نوې ویډیو امید لرم چې خوښ شي به که خوښ شي لایک کړئ چینل سبسکرایب او مه هېروئ ملګرو سره یې شیئر کړئ تر بلې ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ د خدای